وزیر اعلی سے تو ورسی میرو دا خپل تجویز ور کر دی کچیره دې میر په خبره د غاور و نه کو یا دا دا خبره سره و نه مانلا دا ته 22 رکات ولا بیا اول اپشن د مو دالی چې روزنام چا ای پای آر پولیو د دغه نو زه پای کار کو په قبایلی ضلع مومن یکغون ټیکنیکل کالج کې د قبایلی او اضلاعو د سابقه خاصدارو او د لیویز مشرانو په شمول د قامی مشرانو یو لوی غونډې تابع شوې وه چې پکې د ټولو قبایلی او اضلاعو نه راغلو مشرانو په ګڼ تعداد کې ګډون وکړو. دوی په خپلو ویناګانو کې زیاته کړه د قبایل بچې ته د دې خاورې بچې ته زما په رسم او رواج پېږي ته زما په دود دستور پېږي او دا ما ته پته ده چې تا په وګه باندې منګې یې د اور سر ته لیږي ته ویلې دي او ځان یې په ساتلې دي ما څو ګرمو او یو نو سم خام شلې دي او هر وخت په سر باندې ممکن زما مخترې مونږ دای ویلې چې زما پوس د دې نور پوسونه نه پخ پخ تاریخ کې د دې وجود جوړ شي ما دا ویلی چې ما ته سکول جوړ شي ما دا ویلی چې ما ورته پورونه دي چې هغه بچ شي خو ما دا ټولې خبرې چې وکتلې نو دا یو سیزن شو او هغه 130000 روپۍ چې دوه کاله وشول چې هغه په ایجنډا کې دوی نه دي ټولې چیرمن سید جلال د آئنده د فاره د لایحه عمل اعلان وکړو او میډیا ته د خبرو اترو په وخت وویل سبا د پاره اوس د فیصله وشوله چې سبا د کوم پل لاندې صوبایي اسمبلی نه دی غړې تا دا به ټول را جمع کیږي د قبایلی اضلاع سره چې کوم ایم پی ایګان دي یا وزیران هم پکې جوړ شوي دي هغه مرا غواړي او بقیا چې کوم حکومت نمائندگان دي دلته چې کوم پښتانه وروڼه دي صوبایي اسمبلی والا او که د اپوزیشن والا دي هغې ته هم زموږ دا خواست وي چې هغه هم راشي زموږ د فریاد اعلی حکمرانانو ته ورسوي وزیر اعلی صاحب په نوټس کې راولي که چېرته دلته زموږ خبره حال نه شوه نو هغه درې خبرې اعلان خو مونږ کړی وو چې روزنامچا ایف آی آر او چې کوم دا عدالتي سیسټم د مونږ به دا روکه کوو پولې زورې غور ده چې هغې نه به مونږ بایکاټ کوو پلخال اسلام آباد ته به تګ غواړي بیا هلته به زموږ د خان صاحب چې کوم وزیر اعظم دی انشاءالله چې څو یې مونږ ته د خپل حقوق رانوي تر هغه رسه به اخري حد رسه به زو دا حق به غواړو نوره مونږ د مرچ خلاف نه یو د انضمام دا چا خپله ایجنډه ده هغه به خپل غږیږي موږ سیاسي خلک نه یو مونږ د سیاست سره کار نشته مونږ د حقوقو سره کار دی څوک انضمام مني نه مني هغه د چیرمن سید جلال د کور کمیټۍ مشر ایاز خان د مظهر خان ویناوه چې موږ سره کړي وادي دي زر تر زره پوره کړی شي په دې موقع قامي مشرانو سیاسي غړو د فورس سره د هر قسمه تعاون اعلان وکړو. تبسم مومن، مومن ټي وي، ضلع مومن.